رحیم ګرانو پښتنو ورونو السلام علیکم امید لرم چې تاسو به زه انشاءالله پیژندلی ځکه چې دې نه مخکې زما دوه لرننګ سیډ ریلیز شوې وې یو د انټرنیټ په باره کې یو د 3D میکس په باره کې وه او زه ستاسو ټولو ډېر زیات شکر ګزار یم ډېر مشکور یم چې تاسو زما دواړه سیډ ډېره خوښه شوې وې او ډېرو خلکو ماته فون کړی او ډېرو پېښه کمنټس ما ته راکړي او زما حوصله افزایي کړې وه نو د هغې د وجې نه زه ستاسو دپاره دا درېیم لرننګ سیډ جوړوم دا د اډوب پریمیر د 6.5 په دې وجه دا جوړوم چې ډېر خلک دي هغه خپله ویډیو بهر وړل نه غواړي یا بهر دکان ته وړل نه غواړي چې هغې کې ځکه د هغې د کور ویډیوز وي نو هغې وایي چې مونږ کور کې پې مکسینګ وکړو خو هغې د چل نه ورځي نو دې د وجه نه زه څه کوم زه چې دا مکسینګ سیریز تاسو ته جوړوم چې تاسو خپل کار په کور کې وکړئ بهر وړو ضرورت ورته اړشته نه نو راځو خو بیا زه تاسو سره فلحال خپل انټروډکشن کوم تاسو به زه پېژندلی یم بیا زه تاسو سره خپل انټروډکشن کوم زما نوم عرفان الله خلیل دی او زما تعلق د افغانستان سره دی دا زما دریم لرننګ سیریز ده او دا د اډوب پریمیر 6.5 ده ان شاء الله چې دا ستاسو خوښه شوه نو بیا به تاسو سلورم لرننګ سیریز هم جوړوم او بیا زه ډیسایډ کوم تاسو لپاره څه شی لرننګ سیریز بله ضروري ده او دا شان سټیپ بای سټیپ ورته نورم کوم څنګه مې چې تاغه کړی هم دا شان د اډوب پریمیر ورته سټیپ بای سټیپ اوس کوم او ان شاء الله دا تاسو هم خوښیږي خو بیا به تاسو ماته خپل کمنټس راکړئ شي حضور ټوله فرسټ په پیلني کلاس کې مونږ د اډوب پریمیر انسټالیشن وایو اډوب پریمیر ګورو چې څنګه کولاوي کې سو اوپن کیږي اوس د پاره دی اډا پریمیر موږ سره د مکسینګ د پاره استعمال کیږي بیسیکلی خو د یولیډ او د وغیرہ یولیډ وغیرہ نه دا لګ بیک سافټویر دی لګ صرف لوډډ دی پینس سیفنګ کې سیوینګ کې ټایم ډیر اخلي لیکن نور په مکسینګ کې دا ټول لخص سافټویر دی همدا شه به دینه هیوچ دی هغه دا افټر افیکټس دی دا نور دی خو خیر هغه های سیستم موږ سره شته نه نو موږ په عام سیستم باندې اډا پریمیر انسټالې شو کام په کار به کوي شو یا ټول لفظ دی انسټالیشن وای لړ بشو کته سره سیریز کیو نه سیریز به دا اوپن کړي دا موږ سره اډوب پریمیر سیټ اپ فایل کولاو شو راځو موږ هلته دې باندې ډبل کلیک کو دا سیټ اپ فایل دی یس پور کو دې انسټالیشن موږ سره چالو شي اډوب پریمیر زیاتره رجسٹر نه ملاویږي عام سیریز کې ملاویږي دا به نیکسٹ نیکسٹ کوي خو کتا ست رجسٹر ملاو شي خو خبر ده رجسٹر ته ملاو نشو دا عام سیریز نه هر کومه واسه شي دا اپشن موږ سره دلته موږ ته سوال دلته هر څه لیکل وړه ولي کوي په دې کې دا لاست ټرن کې سیل نمبر وړ نو ټیپ بٹن سره بلار شي سیریز ته واپس اولتن بعد سیریل نمبر کاپی کوي دا سیریل نمبر دا بلتنه کاپی کوي کنټرول سی اول دوباره شي په دې کې پیسې کنټرول وی دا به نیکسٹ کوي یس دې انسټالیشن به چالو شي کدا رجسٹر وی رجسٹریشن طریقه رجسٹر سافټویر دا وی چې هغه تاسو کله انسټال وي نو دې کې ټول دې کې یو ریل ټایم دې کې ضروري دی چې تاسو سیستم کې انسټال وي دویم کوئک ټایم پلیئر دا دواړه ریئل ټایم پلیئر او کوئک ټایم پلیئر چې دا ستاسو سیستم کې مخکې انسټال وي خو کته سره دا رجسٹر وي نو بیا دې دواړه انسټالول ضرورت نشته د کوئک ټایم او د ریئل ټایم ځکه چې بیا دا سافټویر تاسو کله انسټال وي نو هغه اتوماتیکلی اوس خپل انسټال شي او کدا رجسٹر نه وي نو هغه به نه انسټالېږي بیا هغه تاسو الګ استعمال هغه تاسو بیا د بل سافټ سیډیز نه ورته انسټال وي خو دا دواړه مست دي تاسو انسټال وي ځکه چې بیا پریمیر کې ډېر مسئلې راځي اوپن کیږي نه اکثر سافټویر ته پکې سیو کې یا پکې څه کار کې نو هغه سیو کوي نه نو دې وجه نه تاسو ضرور دي چې کله مې دا پریمیر تاسو رجسٹر نه وي تاسو کوئک ټایم پلیئر او ریئل ټایم پلیئر دا دواړه په سیستم کې مخکې انسټال ساتي دا پام سیډیز کې ملاويږي او کله رجسٹر سره وي نو به دې دواړه ضرورت نشي ځکه بیا خپل وسره انسټالېږي اوس دا رجسٹر نه دی ګوره دې ماته ایرر راکې نو ګوره دې ما سره میډیا پلیئر خو انسټال کو لیکن کله چې دې کوئک ټایم پلیئر ته ریئل ټایم ته راځي نو دې به چې دا موږ سره نشته نه رجسٹر نه دی نو دې نه انسټالې ایرر ورکه خو هغه ما په سیستم کې مخکې انسټال کړی نو ماته ضرورت نشته صحیح ده نو اوس ګوره دا اوس دې ګرال انسټالیشن نو انسټالیشن ام پی جی کمپوننٹس انسٹال لگے دا اگر ایرر ورکو جیسے شدے اوکے اگر کوئک ٹائم اوکے بیک اور ریئل ٹائم ہے بس انسٹال کو ریئل ٹائم اسرا پکشتا او کوئک ٹائم نشتا نو دا بتا سو سافٹ ویئر مخ کن انسٹال ہوئی بس سیریز پر دا کمپیوٹر کے سیو اوکے دا مگر انسٹال نہ کو نو دا دوڑا ما مخ کن انسٹال کیڑی کن دی انسٹال نمشی ضرورت نشتا ما سر انسٹال پراتلی ریسٹارٹ غواړی نو زه ریسٹارٹ نه کوم زه سسټم کې کار کوم اوکے وکم او که تاسو سسټم ریسٹارٹ کول غواړئ نو ریسٹارټ یې کوي صحیح شو نو خبره اوس دا موږ سره انسټال شو راځو ګورو دا موږ سره اډوب پریمیر دی پروګرام سره راشو اډوب کې 6.5 دا به ریسټارټ تاسو کو دا موږ سره سافټویر رول ډبل کلیک کړئ دا به تاسو سره اوپن شي اوس دینه پس دې افیکټس انسټالیشن وایو افیکټس دې وجنه افیکټس ته وایو
افیکټس دا مختلف ټایټل تاسو ګورئ پای منه مختلف طریقو سره غا انیمیشن کول غا چینج کول یو تصویر ویلاړ وی یو سټایا پورې بیا غا چینج شي بلش پای منه مختلف افیکټ دا کوئک ټایم پلیر مسله بدل کړئ دا تاسو چې انسټال کړئ نه به تاسو دا مسله بدل کړئ اوس دې کې مسله کوئک ټایم نه انسټال دې کې دا دوه آپشن راځي تاسو وی چې کوم یو سکرین اخلي سنگل کو ډبل نو موږ بس تلګو سلیکټ اے بی ایڈیټینګ سکرین اوس دې کې دا مختلف د ډي وی ډي وغیرہ کم کم آپشن اخلي زپ پال وی پال فار ویڈیو پال مطلب دا چې هغه وی سی ڈی وی هر یو ویڈیو میډیا پلیئر چلے کوم غسه ویډیو جوړو هغه په هر یو میډیا پلیئر باندې چلے دا نو آپشن موږ سره لیک اوکے وی نو دا ورته سره دا آپشن کولای شي دا موږ سره مانیټر دی مانیټر ستا وچ په کم مال موږ ویډیو سره کار هم دلته لاندې کو هغه ول تمنګ ته شو کی صحیح شو دا موږ سره افیکټس لایر دی افیکټس ترانزیشن دی کوم سره افیکټس مختلف پراته دي دا موږ سره پروجیکټ دی چې څومره پکچر موږ کولای کوم سره ویډیو موږ کولای کوم هغه ټول بل تلس پراته دي هغه ریکارډ ټول ته پری دي دا ویډیو ټایم لاین دی چې کومه ویډیو موږ کوم دلته راول او پای کې کار کو کټینګ کو یا ونه سره کټ کو یا پکې سره ایډیټینګ کو نو موږ دلته کیدو دا ترانزیشن لاین دی ترانزیشن کې موږ افیکټس اپلای کوو سره افیکټس دلته موږ راهلو هغه پدې کې اپلای کی دا ویډیو 1 ویډیو 2 لاین دی دا اډیو لاین دی چې دلته کا ویډیو کې دا ویډیو دلته بلاندې هغه لاین پراته وي دا آپشن موږ سره شې د موونګ د پاره یو سیس مخ کې روسته کول دا موږ سره کټینګ د پاره استعمالېږي ریزر یو سیس کټ کول لګړ کول همدا شان د نور سیسونو بګتا سپلای کوي شه خو دې ضرورت هم نشته موږ دا یوز کوو دومره خاص نه دلته موږ سره دا وګور دا افیکټس دي دا خپل بلټ ان افیکټس وي دا بلټ ان افیکټس زه تاسو ته دوه چک کوم یو دلته ډبل کلیک کړئ په دې ځکه چې کل دې ځکه ډبل کلیک کړئ تاسو ته ځی کمپیوټر نه شې راغستل غواړ دې تاسو ته نو زموږ چې پکچر راغستل غواړم نو زه بلار شم پکچر ته چې کوم ځکه زما پکچر پراته تر وځه پکچر سلیکټ کوم اني پکچر سلیکټ کوي شي فار ایگزامپل زرا دم ته پکچرز سو پکچر مارک سلیکٹ کړی او میدا سلیکٹ کړی او میدا سلیکٹ کړی او میدا سلیکٹ اوپن وکړه اوس دا پکچر وګوره دا ټول ریکارډ ما سره دی کې پروت دی دې کې دا موږ سره ریکارډ ساتل لپاره چې څومره پکچر یا ویډیو موږ کولو کوه غلطه موږ سره راځي دې چې موږ رائټ کلیک کوو دا موږ سره مختلف آپشن دي پروجیکټ ونډو آپشنز چې دا پرو ونډو دا کوم دا آپشن چې کوم دي دا څنګه کتل غواړي د دې سایز لګوړې کول غواړي نو کې کا سایز بلګ معمول جوړ کې شي ډیر زیات غلط ښکاری صحیح شو آئیکن نی قطر واڑے صرف آئیکن داسې طریقے سره لیس طریقے سره قطر واڑے چې دا پکچر شکل دنه ہے صرف دایت دخی او کنا شکل هم سره چې کم پکچر تاکو لکڑی آگا تا هم ہوئی نو دا اگر دامنگل دا کی دو دلتا دامنگا کیو خو دا پکچر اس دامنگ تا نشو کئی دلتا پکچر نشو کئی نو دید پارا پا دیزی کلک کئی دلتا مگر ہم دا آپشن دیم ٹائم لائن ونڈو آپشنز جو تم چھ ماتا پکچر شو کوا دلتا گورا چھ سیلو دے فائل نیم ماتا شو کوا جو تم فائل نا پکچر شو کوا پا دید طریقہ مانے اوکی کا نو څنګه دلته بتاته پکچر شو دا ریزر چې دا کټینګ دی پازم چې دا دومره پکچر نه دومره یا دا ویډیو دا فار ایگزامپل نو زم چې دا دی خو ویډیو دی نه وی دا مو کلیک کا دا سلیکشن ټول دا سلیکټ ډیلیټ هتا دا نو هتا یا دا موف کول یا دی خو کول صحیح شو دې کې وګور دې کوم ته شو کای دا موږ سره افیکټس وی اوس دا به موږ ډیټیل سره وایو په کلاس 3 کې به ان شاء الله ټول ډیټیل سره به وایو خو ستا صرف پویو مجه داسې څه پیسې نه دا افیکټس دې بلټ ان افیکټس افیکټس ته وای یو سیس زم چې دا پکچر اوس ګور دا سی ویلار دی په دې باندې فار ایگزامپل تمه لاندې اډیو اچولې وي زم چې کله دا پکچر لګ ټایم ولاړ ولاړ به چنج کیږي دا لاندې نه پکچر راځي نو دا د افیکټس دی په اپلای شي صحیح شو څنګه طریقې سره دا چینج شي نو دلته دا ګوره مختلف افیکټس دي فار ایگزامپل ما دا افیکټس راوسو او دې میس کې مې کیو اوس چې کله دا پکچر داسې راځي او دا چینج کیږي ګوره دا بد طریقه و چینج کی میس کې بل لوت کله دا افیکټس تاسو نه خو دا ډیلیټ کړئ دلته نور داسې مختلف دا افیکټس به ډیټیل سره وایو او تاسو ته صرف ز په یو لویم چې دا افیکټس وایسته ته ستاسو په ولې پر داسمه نو اوس وګوره کدا ز چینج کوم دا وداس چینج کی او کدا افیکټس پکې نه وی نو دا وسه چینج شي دا وداس ډایرکټ چینج شي داسې بد دا ویلاړ یو دم بدابل تصویر شي نو افیکټس مطلب یو سیس ته موشن ورکول یو سیس ته حرکت ورکول او یو سیس انیمیشن دیو چینج کول او په مختلف سایډونو باندې دا راوست دا د خپل ټول بلټ ان افیکټس دی نو دا افیکټس زمونږ نه دی فار ایگزامپل دا سیمپل افیکټس دی عام زم چې دې کې خخ کولې افیکټس وی انډین افیکټس هالیوډ افیکټس نو هغه موږ انسټالو بیا هغه ګورو چې هالیوډ افیکټس او انډین افیکټس څه شي هغه به اوسره وای نو دا موږ سره د پریمیر پروګرام اوپن کول طریقه شو او پای کې دا مختلف آپشن موږ وکړو چې دا څه څه لپاره استعمالېږي دینه پس موږ په کلاس دینه پس په بل کلاس کې موږ افیکټس انسټالیشن وایو او بیا نه پس پریمیر سٹارټ کوو پ
پکې به ټایټل جوړو ایڈیټنګ وګه مختلف کارونه وکړو ان شاء الله ټول وبکې اوس به کوشش کوم چې سونه سمات راځي هغه ټول تاسو ته او که به ما سپاس شیندای پر تاسو نه زما زړه دوړ دا موږ کلوز کړو.